قدرمنو لیدونکو او خوږ زده کوونکو، السلام علیکم و رحمت الله و برکات. خدای دې وکړي چې ټول روغ را مالټ او د سات په جامو کې پټوي. دا د بیا هم د تیر په څیر باندې زه ستاسو چوپړ کې ما او غواړم چې د اتم ټولګي فزیک د پنځم څپرکي لنډیز، یعنې د پنځم څپرکي د پای هغه مهمې برخې ستاسو سره یوځای کړم. دغه درس موږ څلور دشم دی او د ستاسو د کتاب په پنځمه پاڼه کې شتون لري. او مخه مو دا ده چې زده کوونکي وکولی شي د څپرکي په لنډیز باندې په مهم موضوعګانو باندې پوه شي. د دې لپاره چې تاسو په موضوع باندې ښه حاکم شئ او په موضوع څخه خوند واخلئ، هیله مو دا ده د درس تر پای پورې زما سره مل واوسئ. ګرانو زده کوونکو، که په یاد ولرئ په تیرو لوستونو کې مو چې په دغه څپرکي په اړونده وو، د قوې په هکله مو هغه څه ویلو چې هغه اړین او ضروري وو. یعنې ستاسو په ژبه باندې ستاسو د کتاب څخه هغه څه بیان شوي وو چې انشاءالله زه په دې باندې ډاډمن یم که چیرته تاسو دغه برنامې په غور او دقت سره تعقیب کړي وي او دا تاسو وینئ، انشاءالله له موضوع څخه مو خوند اخیستی وي او تاسو به یو څه ناڅه علمي تنده به مو رفع شوي وي. خواږه زده کوونکو، پنځم څپرکی د اتم ټولګي په قوه باندې څرخېدا، د قوې تعریف مو کړی وه او په دې باندې تاسو پوه شوي وئ چې قوه هغه عامل دی چې یو جسم لوري ته بدلون ورکوي، د یو جسم سرعت ته بدلون ورکوي، د یو جسم بڼې ته بدلون ورکولی شي، یو ساکن جسم په حرکت راوستلی شي او خوځنده یا متحرک جسم هغه ساکن کولی شي. دا مو ویلو هم ویلو چې قوه یو ویکتوري کمیت دی، یعنی قوه د اندازې څخه پرته لوري پورې هم اړه لري چې لوری هم د یو جسم ښیي، یعنی هم لوری د قوې په ښودنو کې شرط دی او هم یې اندازه. راځو د کتاب د پنځم څپرکي د پای لنډیز ته، چې په دې کې به معمولا تاسو ته کورنۍ دنده سپارل کېده تر څو چې دا تاسو په یاد وساتئ. د دې لپاره چې دغه څپرکي هغه مهم موضوعات ستاسو په یاد کې پاتې شي، ستاسو سره غواړم چې تکرار کړم او د تاسو د لا ښه حاکمیت لپاره ستاسو لپاره یې بیانوم. قوه په مختلفو یا توپیر لرونکو بڼو کې شتون لري. یین د دمو د تیر درسو څخه یو برخه همدا و چې قوه په کولای شي تودوخي ز قوه ورته وي، قوه کولای شي چې هغه هغه ته عامل قوه او قوه ته کولای شي، یعنی په مختلفو ډولونو سره قوه شتون لري. خپل ژوند ته موږ پاملرنه وکړو، دا چې وایي چې د بیان قوه یې ډېره قوي ده. یعنی یو څوک چې خبرې کوي د هغه کې سکتګي نه وي، په هغه کې دا هم یو ډول قوه ده. او دا چې د قوې ډولونه مو بیان کړي وو او یا مونږ بیان کړي، دا به انشاءالله په لوړو ټولګیو کې د لوړو ټولګیو برخه ده. انشاءالله په هغه کې به په تفصیل سره په دې باندې خبرې کوي چې قوه په څو ډوله ده. یو مماسي قوي دي، یو غیر مماسي قوي دي، همدارنګه ارتجاعي قوي او داسې نور هم ډولونه لري. انشاءالله په لوړو ټولګیو کې به په تفصیل سره په دې باندې خبرې وشي. کله چې په یو جسم باندې قوه عمل کوي، جسمونه د حرکت د دوی د حرکت د لوري او یا د هغوی د بڼې بدلون سبب کی. دا هم د قوې یو ډول تعریف وه چې په تعریف کې مې ویلو چې قوه کولی شي چې کله په یو جسم باندې عمل وکړي د هغې لوري ته بدلون ورکړي، د هغې د بڼې ته بدلون ورکړي او یا د هغه جسمونو د حرکت سبب شي، چې دا هم د قوې یو ډول تعریف دی. او ستاسو څخه مې غوښتنه بیا هم دا ده چې د هر څپرکي د پای لنډیز او د پای د هر څپرکي د پای تمرین دا باید حتما تاسو زده کړئ، چې د څپرکي لنډیز په زده کولو کې دا ګټه ده چې هغه کولی شي چې د هغې څخه په مرسته سره تاسو تمرین په ډېر اسانۍ سره وکاروئ یا تمرین کار کړی شئ. قوه یو ویکتوري کمیت دی چې هم مقدار او هم لوری لري.
دوه قوې په وکتوري صورت سره جمع کیږي چې دریمه قوه د دوی د جمع حاصل دی او د دوی د محصلې په نوم یادیږي. یعنی موږ بیان کړی وو چې کومه دوه قوې یا څو قوې ولرو هغه کولای شو چې موږ سره جمع کړو، او د هغې د جمع کولو په اړه مو په تفصیل سره خبرې کړې وې چې ک مو یو وکتور قوه ولرو د هغې نقلول د دې لپاره چې موږ مسله پیدا کړی شو په مساوي ډول باندې هغه باندې لا یو ځای څخه بل ځای ته ولېږدو تر څو چې دوه وکتورونه په خپل منځ کې یو زاویه جوړ کړی او د هغه متوازی اضلاع یا د یو منظم هندسي عملی په تر سره کولو سره کولای شو د هغه مسله موږ له سره راوړو. همدارنګه پښیو چې یو قوه کولای شي چې په خاډه مبان کړ بل د ځمکه د جاذبه قوه، د ځمکه د جاذبه قوه هغه قوه ده چې الف شان د ځمکه پر مخ ساتي، ب هغه شان چې مو پورته چوو هغه به ځمکه ته راکش کوي. یعنی د ځمکه د جاذبه څومره خایسته تعریفونه کړی وي. لومړی ویل چې الف چې د ځمکه جاذبه قوه هغه قوه ده چې شان د ځمکه پر مخ ساتي. دوهم برخه کې ویل چې د ځمکه جاذبه قوه هغه قوه ده چې شان کومه پورته واچو ځمکه خاطر راکش کوي. همدارنګه د جیم په برخه کې توایي سپوږمۍ ته په خپل مدار کې د ځمکې په شاوخوا حرکت ورکوي. دا موږ او ساينس په هان وایي چې ځمکه په خپل مدار باندې حرکت کوي او سپوږمۍ هم په خپل مدار باندې څرخوي. همدغه ته د ځمکې د جاذبه قوه ده چې سپوږمۍ او په خپل مدار باندې په ډیر منظم ډول باندې څرخيږي. بل خبره په لندیز کې وزن دی، د وزن تعریف یې کړی دی چې هغه دا دی ځمکه ټول شان په یو قوه جذبوي چې هغې ته وزن وایي. څرنګه چې وزن یو ډول قوه ده نو په هغه د نیوټن سره اندازه کی. یعنی د وزن د ټاکلو لپاره د نیوټن د واحد څخه ګټه اخیستل کی. یعنی وزن موږ کولای شو په نیوټن سره وښیو یا په نیوټن سره اندازه کړو. همدارنګه د جسمونو وزن د ځمکې مرکز څخه د هغوی په واټن پورې تړلی دی. دا مو ویلو چې څومره د ځمکې سطح ته نږدې کیږي د ځمکې د جاذبې قوه هغه ډیریږي، او څومره چې د ځمکې له سطح څخه موږ لوړیږو یا د ځمکې له سطح څخه پورته کیږو د ځمکې د جاذبې قوه کمیږي. او بل اخره ک داسې ځای ته ورسو چې هغه د ځمکه د سطح ډیر لوړ لوړ شو، داسې ځای ته ورسیږي چې هغه تبه د ځمکه د جاذبه قوه صفر وي او هغه تبه د ځمکه د جاذبه قوه شتون و نه لري. همدارنګه مویل چې کله چې د یو جسم باندې قوه او عمل کوي جسم هم په هغه باندې عمل کوي چې دې ته د عمل او عکس العمل قوه ویل شي. یعنی که په یو جسم باندې قوه عمل کوي هغه د همغه جسم له لوري په د همغه جسم له لوري په دوهمه په لومړي جسم باندې هم قوه عمل کوي چې دې ته د عمل او عکس العمل قوه ویل شي، چې دواړه د عمل او عکس العمل قوه سره مساوي او لوري توپیر لري. همدارنګه په بل برخه کې د همدغه سفیر کې لنډیز دا مهمه خبره ده چې د یوې قوې د څرخېدو یا د دوران اغیزه د قوې د مومنټ په نامه یادیږي. دا موږ ویلو چې د مومنټ قوه هغه قوه ده چې شان په خپل چاپریال باندې هغه په د دوران په محور باندې څنګه کې څرخوي. همدارنګه هر څومره چې قوه ډیره شي د لا ډیر مومنت د لا ډیر مومنت د رامنځته کېدو سبب ګرځي. یعنی څومره چې قوه ډیره وي د قوې مومنت به هم ډیر وي. یعنی څومره چې قوه زیاته شي دوران د جسم به هم ډیری ورسره چې موږ دوران ته د قوې مومنت ویل کېږي. د یو مومنت د دوران جهت د وارده شوی قوې په جهت پورې تړلی دی. یعنی
کوم جسم باندې چې قوه عمل کوي د قوې مومنت هم مغلوري باندې عمل کوي. چې دا مو ویلو چې کیدای شي کده ساعت د ستنې په څیر وي، د ساعت د ستنې مطابق نه هغه حرکت وي، هغه ته مو یو ډول حرکت ویل شو چې ورته ویلو چې هغه منفي او که خلاف نه وي، هغه ته مو ویلو چې هغه ته د قوې مثبت مومنت ویل کېږي. هغه ټکی چې قوه یې په شاوخوا دوران کوي د اتکا ټکی بلل کیږي. یعنی د اتکا ټکی هغه دی چې یو جسم یا د هغې په چاپیر باندې څرخي. دا د پنځم څپیر کې لنډیز و. خدای دې وکړي چې دا لنډیز د پنځم څپیر کې په ښه ډول باندې تاسو زده کړئ او په یاد یې ولرئ، ځکه دغه د څپیر کې لنډیز زده کړه د تاسو سره دا مرسته کولی شي چې تاسو تمرین په ډیره ښه توګه باندې حل کړئ. راځم د بیلګې په توګه همدغه یو څو پوښتنې ستاسو سره یو ځای کار کوم چې د پنځم څپیر کې د پای تمرین دی. په دې کې لومړی پوښتنه دا شوې ده، په ورځ یو لوبو کې د قوې د کارولو څخه څو موارد پیدا کړئ او په دې مواردو کې د قوې د عمل څرنګوالی تشریح کړئ. یعنی که موږ داسې لوبې په نظر کې ونیسو لکه د کرکټ، لکه د والیبال، لکه د فوټبال، همداسې دې ته ورته نورې لوبې، په هغې کې د قوې له مفهوم څخه موږ کار اخلو. یعنی چې وایو چې احمد ډېر ښه لوبغاړی دی، په دې معنی د هغې قوه زیاته ده، هغه د توپ څخه ښه دفاع کولی شي او ښه شوټ کولی شي، یعنی د زیاتې قوې لرونکی دی. همداسې دوهمه پوښتنه داسې فکر وکړئ چې په نړۍ کې د جاذبې قوه نشته، په دغسې نړۍ کې ژوند تشریح کړئ. که چیرته د ځمکې د جاذبې قوه نه وي، ټول شان به تیت پاشان په خپلو ځایونو کې پاتې وي. همدغه د ځمکې د جاذبې قوه ده یا د ځمکې د جاذبې کشش دی چې ټول شان د ځمکې پر مخ باندې په منظم ډول باندې ساتلي دي، او هر شی چې د ځمکې د سطحې څخه پورته وغورځول شي بیرته ځمکې خواته رالویږي. او که د ځمکې د سطحې څخه دومره لوړ لاړ شو چې هلته د ځمکې د جاذبې قوه صفر شي، یعنې داسې ځای ته رسیږو چې هلته د ځمکې د جاذبې د قوې ساحه ختمیږي، هلته نور د ځمکې د جاذبې قوه عمل نشي کولی، هغې ته بیا فضا ویلی شي او د ځمکې د جاذبې د قوې څخه بهر واټن ورته ویلی شي. د جاذبې قوه د جسمونو بیا خانه خالی ده، د ځای تش ده، په مقدار او د هغوی ترمنځ په بیا د ځای تش ده پورې تړاو لري. چې دا اساس کار دی باید چې تاسو تر سره کړئ، لیکن داسې باید په لومړی خانه خالی کې او په لومړی تش ځای کې باید شی راشي، کتله، او په دوهم کې واټن. نو جمله به داسې جوړه شي: د جاذبې قوه د جسمونو د کتلې په مقدار او د هغوی ترمنځ په واټن پورې تړاو لري. څلورمه پوښتنه: د یو ډېر کلک شوي پیچ د خلاصولو لپاره د کوم رنج څخه چې په شکل کې ښودل شوي دي کار اخیستل کیږي؟ دلته درې انځورونه درکړلي دي په کتاب کې، او چې یو ډېر سخت کلک پیچ وي، تاسو به د کوم رنج څخه ګټه اخلئ؟ چې د هغې مټ د رافع د عامل قوې مټ یې اوږد وي او که لنډ وي او که متوسط وي. حتما تاسو له تیرو درسو څخه پوه شوي چې څومره د عامل قوې مټ اوږد وي، په همغه سره قوه ښه عمل کولی شي. یعنی هغه چې تر ټولو لوی رنج دی، د هغې څخه موږ یعنی اوږده یا اندازه زیاته ده تر ټولو نه، د هغې څخه که موږ کار واخلو، موږ کولی شو په اسانۍ سره هغه پیچ پرانیزو یا هغه پیچ پی خلاص کړی شو. پنځمه پوښتنه دا شوې ده: د یو جسم وزن چې کتلې د ځمکې پر مخ 10 کیلوګرامه ده څومره دی؟ دا هم په تیر درس کې تشریح شول که موږ کتله غواړو چې په وزن سره بدل کړو، هغه مقدار باید په 10 کې ضرب شي، تر څو چې د ځمکې د جاذبې قوه چې 10 متره پر سکند مربع باندې فرض کوو، په هغې باندې سری ضربه وو، په اسانۍ سره کولی شو چې موږ کتله پر وزن سره تبدیل کړو. لکه چې دلته ویلي په پوښتنه کې 10 کیلوګرامه کتله ده د یو جسم، غواړو چې په وزن سره تبدیل کړو، دا باید په 2 کې ضرب شي، ضرب 10 متره
پر ثانیه مربع چې د ځمکې د جاذبې کشش دی په دې کې ضرب شي. له تیرو درسونو څخه تاسو حتماً زده کړي دي چې کیلوګرام ضرب د متر پر ثانیه مربع عبارت له نیوټن څخه دی، یعنی کولای شو چې لس په لس کې ووایو چې سل کیلوګرام ضرب متر پر ثانیه مربع عبارت له نیوټن څخه دی، سل نیوټنه کېږي، وزن به سل نیوټنه شي. همدارنګه بله پوښتنه کې د شپږمه پوښتنه ده، د یوې قوې د څرخېدو یا مومنټ اغیزه په کومو عواملو پورې تړاو لري؟ دا مو په واضح توګه بیان کړی وای چې د قوې د مومنټ د دوران یا څرخولو لپاره دوه شان اړین دي، چې یو د عامل قوې بازو یا مټ وه او دوهم د قوې ډېرواله وه. څومره چې قوه ډېره وي دوران به هم ډېر وي، او څومره چې د قوې عامل قوې مټ هم ډېر په نظر کې ونیول شي هغه به هم څنګه کولی شي چې هغه هم په د قوې په څرخولو کې ډیر مهم اغیزه لرلی شي. بل پوښتنه داس ده، کله چې یو جسم په بل جسم باندې قوه وارده کړي، آیا دویم جسم په همغه اندازه او په همغه جهت کې په لومړي جسم باندې قوه واردوي؟ توضیح کړئ. نه، په همغه جهت باندې نه، بلکې دا مویلو چې کله یو جسم په لومړی جسم په دوهم جسم باندې قوه واردوي، دوهم جسم هم په لومړی جسم باندې قوه واردوي په دې شرط سره چې لوري د دواړو یو د بل سره توپیر لري. یعنی د قوو اندازه سره برابر ده، قوې سم مساوي دي، لیکن لوري یو د بل څخه توپیر لري. همدارنګه په بل پوښتنه کې راغلي دي، اتمه پوښتنه کې لاندنۍ کمیتونو څخه کوم یو ویکتوري کمیت دی؟ د ویکتوري کمیت لپاره موږ په واضح توګه باندې بیان کړی وو چې هم اندازه ضرور ده او هم لوری ضرور دی. که چیرته هغه کمیت چې هم لوری ولري هم اندازه ولري، باید بدون د دې نه چې موږ په کې غور او فکر وکړو، باید ووایو چې دا ویکتوري کمیت دی. که الف انرژي، ب تودوخه، جیم کتله او دال قوه. تودوخه، انرژي او کتله دا یعنی جهت اړتیا نه لري، او قوه هغه کمیت دی چې ویکتوري کمیت دی، یعنی هم لوري ته ضرورت دی او هم اندازې ته ضرورت دی. پس د دال ځواب به صحیح وي. په لاندنۍ شکلونو کې د دوو قوو حاصل جمع رسم کړئ او اوږدوالی یې په خط کش سره اندازه کړئ. دا به ستاسو کورنۍ دنده وي چې دا به ترسره کوئ، چې په ډېر اسانۍ سره کولای شئ. که زه یو په نظر کې ونیسم، یو واحد یې 15 نیوټن دی، لوری په دې ډول دی 15 نیوټن دی، او بل یې 8 نیوټن دی. که دا 15 واحده یونټ په نظر کې ونیول شي او دا 8 یونټ واحده په نظر کې ونیول شي، د دې د مسئلې د پیدا کولو لپاره مو ویلو چې لومړی له یو وکتور سره موازي رسمو او بیا هم د دې سره موازي رسمو، او دغه د پای او د پیل ټکی سره وصلو. همدغه ته څه ویلی شي؟ د قوې مسئله ویلی شي، چې دا دوه نور کولای شي تاسو په ډیر غور او دقت سره د پرکار د بکس څخه په ګټه اخیستنې سره په ډیر ښه ډول باندې د خط کش په مرسته سره د تاسو رسم کړئ او هغه په خپل کتابچو کې کار کړئ. لسمه پوښتنه، آخري پوښتنه د سفیر کې ده، هغه داسې وایي چې د اف ویکتور درکل شوی دی، یو پر بل دوه عمود ویکتورونه داسې رسم کړئ چې دغه د اف قوه یه مسئله وی. ډیر آسانه پوښتنه ده چې تاسو په آسانۍ سره کولای شئ د پرکار او خطکش په مرسته سره دغه څنګه کړئ لاسته راوړئ. اف ویکتور درکړل شوی دی چې د دوو قوو محصله ویکتور دی، تاسو دوه قوې پیدا کړئ. کولای شئ په ډیر آسانۍ سره تاسو هغه قوې څنګه کړئ هغه رسم کړئ، یعنی چې محصله یې همدغه ویکتور شي. چیرته داس قوې رسم کړو او کولای شو د دو سره رسم د دو سره موازي رسم کړو، نو دا باید په خط خط ډول باندې رسم شي. دغه عبارت د آر یا محصل وکتور څخه دی. دا و د پنځم څپیر کې د لنډیز او د پای تمرین
خدای دې وکړي چې تاسو له درس څخه خوند اخیستي وي او په درس باندې پوه شي وي. د لا ښه پوهېدو لپاره ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې د څپیر کې د پای لنډیز او د څپیر کې د پای تمرین دا ستاسو کورنۍ دنده چې دا به تاسو حتما زده کوئ، ځکه چې په موضوع باندې لا تاسو حاکمیت پیدا کړی شي او له موضوع څخه خوند واخلئ. تر څو چې بیا ستاسو چوپړ ته حاضر یم، تاسو په لویو بخښونکي خدای سپارم. ورځ مو نیکمرغه، ښې چارې او ښې شي.